قیامت پر وز با اللہ معاف کی اللہ بمونگا او بخی لیانو در طول خبر بدل کرا و تیوی جی که در قیامت روزی او اللہ پاک مال اختیار را کی چیتا در اخبر حساب کتاب پر مور باندے کے استعفوخا او که پا ما باندے کے اللہ بوتا ہوئی که پا ما یہ کے نستعفوخا وی سوفیان سوری رحمت اللہ ریو تو فرمائل چی زمان در اللہ پا زر تسمی زبد اخبر حساب کتاب پر مور باندے لکم بچا باندے لکم اللہ والے بولے کوئی اللہ پاک کے نیک کریم بادشاہ دے دل میں بادشاہ دے گا نا دخ اللہ نے دخ کل کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کل کلمہ اللہ را کرے رکھے نا دراصل رو اللہ دل میں سان کرے دے گوئے منہ تو دے قدر و قیمت ہونے دے معلوم کرنا دے عظمت دے طاقت دے کلمہ سم رجوی سی سیا دا خوب سبانا قیامت وز سیراشی او اگر وز پنزوز سرہ کالا یور وز بھئی اور نور بنے زوال میلون میلے یوم ومیل پاسلے کے بھئی زمک بدو تانبے جوڑا بھئی ہر انسان بخبر و خولو کے ڈوب بھئی وی دا دنیا خولے خلق میلے کنن نار سب ڈیرے خولے لارے سم گرمی لار نو دا دنیا خولے دا خود انسان نا بے گی ورور دا آخرت خولی چی دی کنا دا با دا انسان دا جسم جے سب جوڑے گی دا با خوئے گی نا بے گی نا دا با حصہ جوڑے گی درورا گا کدا پرواز کو دا کلمہ نہ دا تو کدا چاہتا دا مر کو وقت کی نجات ورنے کی او پا قبر کی نجات ورنے کی او بیا تا پلی سورات پر نجات ورنے کی او پا میدان حشر کی وقت نجات ورنے کی او حد تا چی دا سڑے نلے وی دی جہنم تلار شی وی بیا با یورت دا سرا شی چی دا جہنمیان با دیتا وی دی مسلمانان ہوتا چی ما اغنا عنکم قول لا الہ الا اللہ تاسو کلمی تاسو صرف تاسو ته صرف فائدہ درکړه مون تاسو نن د جهنم په اور کې یو دې پراته یو کنه وای دې دا خبر ټول او د الله جل جلاله رحم او د الله کرم وای دا په جوش کې راشي وای الله جل جلاله په جبرائیل السلام او سلام ته فرمایي چې لار سے جهنم ته او ما ته د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د امت حال را بیان کا وای جبرائیل السلام او سلام بلارش جہنم دارو غندا وی دا بدا اس پنے پا ممبر باندے تشریف فرمائی وی جبرائیل السلام کوئی نے وی لاندے برا کشی وی جبرائیل السلام نا پتا پوسو کی جسنگ را گلے و تا وی جیسا اللہ را لے گلے چرا لے گلے اللہ پاک را لے گلے چی مالا تا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا امت حال روڑا وی جبرائیل السلام تا بوئی چی دا حضور علیہ السلام امت دیر پا تکلیف کے دے اور دیر پا پریشانوں کی مبتلا دے اور دیر از معیشو نا تیرے گی و تبوی دا جہنم نا دا سب لر کے چیوی وینم چی دا سب لر کے اور اگر خلق دا جبرائیل السلام دا اگر اسم کل شکل لے گنا وی دومر زبردست اور کل شکل اللہ ورکر دے چی جبرائیل السلام اللہ تبوی وی زمان پشن کل بتا بچوں پیدا کری وی نا وی ستانا کل بسو کم نیلی پیدا کرے وی جبرائیل علیہ السلام پاس ہے دا اگر دو رکات نفل بکڑن یو رکات اگر پا شل زرکال کے بکڑن نو دو رکات سونا وقتی بکڑن سلویر زرکال پسی جی سلام وارو وی اللہ ورطا فرمائی دیا جبرائیل تا زمان دا عبادت حق ادا کر ستانا مخ کستانا رستو بدا سے عبادت زمان ہی سود پولے کی وی دیاوت اللہ فرمائی چستانا پس پا یو رس آخر کی پا یو نبی رازی نم احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی دا اغا امت بی کنا وی اغا امت پا دورا کاتا نا فل گئی او دا بسنگ گئی فی وقت یسیرہ پا یو دورے میں نکی با گئی و افکار ان کسیرہ سب دن سوچون سرا و پا گناہی کبیرہ کی ممتلئی او دی بدا نا فل گئی و دوی اے جبرائیل عبادت نا دا محمد عربی دا امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا امت دا دو رکات نا دی و استاد سلویر تو ذرو کال دا عبادت نا ما تا زیاد محبوب دی اللہ اکبر روح دا جبرائیل السلام دا جہنمیان کوئی دی کنا وی بس دا جہنم دا روغیر بتا پوسو کی دا دا سوک راوستی دی و دا وی دا خو آغا نبی دی
چې دا خو هغه فرشته ده چې ستاسو نبی ته به ده وحي راوړله. وایي چې څنګه دا امتیان د حضور علیه السلام دا نوم واوري که نه، وایي جبرائیل علیه السلام ته به ژړا شي. ورته وایي ته زموږ نبی ته خو یو زموږ سلام ووایه، او بل ورته ووایه چې ستا امت نه دی، دا ډېر زیات په تکلیفونو کې دی او ډېر زیات په پریشانو کې مبتلا دی، او بس سچن کوکا. وایي جبرائیل علیه السلام چې کله الله پاک لرا شي او الله پاک ته دا ټوله کارګزاري نه ده، وایي دا ورته واورئ. وایي جبرائیل علیه السلام دی به روان شي، وایي الله به ورته پخپله فرمایي چې اے جبرائیل علیه السلام دی امت تا ته څه پیغام درکړم. ورته وایي الله خپل نبی ته سلام او فریاد رالېږلی. وایي الله به ورته فرمایي چې شه به لاړ شه او د هغې دا پیغام د خپل نبی ته واوروه. وایي جبرائیل علیه السلام به راشي حضور علیه السلام په داسې محل کې چې څلور زره دروازې وي. وایي چې کله جبرائیل علیه السلام لاړ شه سلام ورته وکړي، ورته به وایي یا رسول الله اے دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستا امت تا دا سلام را لے گلے دے. وی نبی علیہ السلام چی دا خپل امتی دا نم ووری کنا بس زر بچی نی، او بیا موتی دا اللہ نبی امت تے پریشان دے او امت تا دا آواز کرے دے دا یا رسول اللہ موتی پریشان دے. وی حضور علیہ السلام کو بڑڑ نگوری را پا بسی، وی آواز تو بکی چی لگ بائی کیا امتی اے دا محمدیان پریشان کی گئے ماں خلق وینه وي ته غم مکو دفتر درالم. وی رسول الله مبارک و فرمایي چې زما امت غم ولکه دفتر درالم. وی حضور علیہ السلام براشي او د عرش مخې ته په سجده پروزي د اوور وزو د اتو شپو په مقدار به یوه سجده وکړي. وی الله به ته فرمایي نبی جی بس دې سر اوچت کا چې ته څه غواړې که نه بس در کوم دله که نه. وی حضور علیہ السلام به الله ته وي چې الله زما امت دی که نه او ډېر زیات پریشان دی او کریم رب سے چل وکا. وی الله به ته فرمایي چې لاړ شه نبی جی جهنم ته، او د چا په زړه کې د پوری د دانې برابر ایمان موجود دی، او صرف په جون کې یو بیره سو بیره یو بیره دا تویلي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، چته سجده چته قرآن هېڅ څه نه دی کړی، خو ما سره بس شرک نه دی کړی، بس وحدانیت باندې دی پړه شوي دي، بس ورشه شه به دا ټول راوله. وی حضور علیه السلام به جنت ته راشي او آواز به وکړي یا اهل الجنه اے جنتیانو، هغه ټول خلک به راپاسي. حضور علیه السلام ورته فرمایي راځه شه به ما ته دا شفاعت کول اجازت وشو، او زه چې ځو چې جهنم ته چې د چا څوک پهچان او تعلق او رشتې ستا ټول راولو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر مخ کی گلا اور دا ټول جنتیان وی د دې مخونه با د سر له سم اسمو به پشانت نو کول پرابېږي، او بس وی دی چې کله اورس دې جهنم ته داروغه به وې ریږي. وی حضور علیہ السلام چې وی نه کوز بشي، حضور علیہ السلام وو دې شابا جهنم ته سر لرکا. وی دې څنګه دا سر دې کنا، وی دا امتیان چې دا خپل نبی وې دې کنا بس بچه بشي. وی یا محمد حرقت النار وجودنا وجنودنا واكبادنا نبی جی مولا خدای اور در سر مری کو سے زلے زمو دن نہ دی نی را د کو سے زلے. حضور علیہ السلام فرشتو کی شام جن تن نہ روزے، او زما هر هغه امتی چې یو بیره کلمه ویلی کنا دا ټول د جهنم نرو بچه. و چې دا ټول روزی دا غریبانان کو بسم ایره شوی کنا، و ته تور وی د سکارو پشان دی. وی حضور علیہ السلام با اللہ توی چھے اللہ دا خو جنت کا دبر دو قابل ہونے دی کنا، تر رضوان تو ہوا یا چھے نہر حیات دی طرف تراولی جہنم تھا. وی بس نہر حیات بل اللہ با حکم سرا دا با جہنم طرف تراشی. وی حضور علیہ السلام با امتیان دی ور بپش ہے، وی طول خلق پا گیو بپا ہوئی، وی جی کلے بجی رو دی کنا، وی دلی دا مخونہ با دا سرنسل اس کو میں پشاند پڑکی گئی. وی یا با حضور علیہ السلام مرد کیو دی با پسی کنا، وی در قواق کے با دا کافران چھئی ہوئی ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. اے کاش کاش با دنیا کے من یو پی روح کلمہ ویلے ہو کنا، روح بیا با با دین وقت تیر شئی کنا، لن اللہ رحم کرے لے کنا مونتا لڑی رخشتہ کلمہ را نصیب کرے دا مونږ سره د دې قدر نشته. الله څومره لوی طاقت ګوره د کلمې مقصود دا دی که نه چې مونږ د الله نه وېرېږو. بس زموږ په اړه کې د چا یره راشي؟ د الله یره راشي که نه، او قدم کلمې والا به چا ته ګوري؟ الله ته به ګوري. دوی چې خبرې کوي نو هم به الله ته ګوري که نه، که لین دین چا سره کوي معاملات
بیا الله پاک ته ګوري کلمې والا بزړه ته کوه الله یې کنا زم کوړو کې الله نشته ده الله مینا محبت تړل کمې ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم لا یو صحابي راغی و دې وی د الله نبی وې زما یو اوخت کنا وې زده دا اوخت کوم دې ډیر زیات خیال ساتم او هغه چې کوم دې زما بارم وروړي او ارسو کې زمو په خپل منځ کې دوستانه ده خو د الله نبی وې زما دا اوخت شپې ګودشي وې زده شپې ګودشما وې بیا زما دا اوخت شپې زاسې کله ناکله چې مباسي چې زما دا خوب نه دي دا حرام کې حضور صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وې ستا خبره مورې ده ورشه هغه اوخت راوځي چې کله هغه اوخت راوځي وې هغه ډېر په اطمینان او په عجزه او په محبت سره او په ادب سره د رسول الله مبارک مخې ته په تحیاتو په شکل کې کېناست وې حضور صلی الله علیه وسلم ته د مالک خبره وروله وې هغه حضور صلی الله علیه وسلم ته چې الله نبی دا زما مالک نه دی دا خو زما دوست دی دوست خو دې د سپټو نه راشي وې کله نا کله دې نه خپل املاسې د کوي نو دې او دې شي پاره کې وی دا ماسوتن موز دی قضا شی وی دا اللہ نبی زبیا دا شپی چیغی زکو باسم چی افتی نا چی دا قیامت پر وز با دی اللہ پاک ما تا کوئی چی ستا دوست بغیر موز بودا شیو او تا پاسونا وی زدی دا پارا چیغی واما چی زما دا مالک پاک دی موز ادا کشی رو دا زناور پزرنو کی دا اللہ مین و محبت او یر اپرتاو اگنا و زمون پڑنو کی دا اللہ مین استا الله محبت ته دې ټول غم را سره شته کنه سمور کار غم را سره شته دې یاران دوستانو غم شته دې دوستانو غم شته د رشتہ دارو د خپلو د پردو د دې دومره کریم بادشاہ د دومره رحیم بادشاہ دې مونږ په ګناه پردې اچي مونږ یې دروازې د شپې خپل کو کنه پردې پر له تو کې دې ستار غویو ټول ګناهونو باندې پردې الله مونږ ته اچي دغه الله مونږ سره غم نشته مونږ د ضرورت وایو کنه او دروازه د سپیر دین کې وای او زمون ته داخل نشته چې د ما رب ما ته ګوري جنید بغدادي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کله یو انسان ګناه کوي کنه او دې دروازه بند کړي وو پر دې راکاږي وی الله و تعالی واسو کی چې سم بندا ولې د سپه په نظر کې د مخلوق نه زیات سپکې وسو چې ته خو د مخلوق نه شرم او حیا کې او زه خو ستا رب لا تحسبن الله غافلا الله به غافلا خو نه ګڼي کنه او په عین ما توجه فسم وجه ته لا ته باندې هر طرف ته ګورا څوک موجود دی رونو الله موجود دی کنه و هو معكم الله وي تاسو سره دی الله وي تاسو سره ما او من حبل الوريد د شارک د دین زیات الله نږدې دی بیا موسی د الله هم نشته الله وي ما باندې ولې زستا په نظر کې د مخلوق ته زیات سپکې چې ته خو د مخلوق ته شرم او حیا کې او زستا رب دې کنه دا ایمان مونږ لچا راکړی دی الله راکړې دا تاسو له څو چا راکړې دي دا خپل سترګې چا راکړې دا د برداشت دي به چا راکړې دا تومره خپل سپې چې ګرځ دا مولا چا راکړې دا سمکه دا چا نه دا سمان دا چا دي دا ورځ او شپه دا چا دا ټول الله دي کنه دا څو ورو دا الله دي لله ما فی السماوات والارض هر څو دا الله دي هر څو له ما فی السماوات والارض هر څو د سمکه اسمان کې چې سدي کنه نور دا ټول پټول نه چا دي مونږ د الله پاک پراکړې شو سيزونو د الله پاک نافرمانی کوو په الله بیا محبت کوي نو وي ما دا راشه کنه نو الله کله مړه کړل کنه د دې کلمې مقصود دا دی چې زمون پړونو کې د الله پاک مين راشي بس او د الله محبت نه دی وي دا راشي سفیان ثوری رحمت الله علیه راستو او دې زیاته جړل چې او دې هزار ټولې جړل وي هغه نورم په جړل شو بیا ته اوس کې هدف څه ګناه ده چې ودا وی هغه د غنم دانه را واغشتا او وی زمان د الله پر ذات تسلی چې بعد د غنم د دانه برابر د الله نه فرمانی نه کړې خو یې جام پدې چې الله یو طاقت را کړې دي الله یو عظمت را کړې دي الله یو مینا کړې ده الله هم تر دې کړې ده او ما ته تر کړې دي لا اله الا الله محمد رسول الله او یې جام پدې کنه چې دا کلمه به زم سره قبر ته یو لې شه مو کوي او باندې سمش تبي و سره غم ويا او مو سره خو دې کلمې غم نشته کنه اغه نه کلمې والا قدر نشته د کلمې قدر نشته مو مسلمانان شکر الحمدلله نور نشته مسلمانان دنیا کې څونه غیر مسلمان دي نه د ځان فکر شته نه د غیر فکر شته
رونو مو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت یو کنا من با قدم پا قدم بانے چاہ تا گورو اللہ تا بگورو کنا من با دخل نبی پر دلی صحابو پڑھو نو کسو تو اللہ پرو تو دا اللہ مینہ وائے دا اللہ محبتو دا اللہ تا یارا وائے نو اللہ و تعیب الزان راضی و مان راضی چھے او پا دنیا و آخرت کی در طور و نبرتی دا اللہ رضا دے کنا نو دا پا آغا کس تا ملاوی گی چی سو خپل تعلق اللہ پاک سر جوڑ گی چاہ سر تعلق جوڑ گی اللہ سر تعلق جوڑ گی او دی اللہ سر تعلق جوڑ دو اغا ذریعہ بسی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا بزر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا جن نے دا بخل القواری کرے دا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ فرمائے نبی جی وہ اتنے خلق تو کو آیا کہ تاسو دا اللہ سر محبت کو لوارے دا چاہ سر محبت نو دا چاہ سر چاہ پدری برسے دا حضور علیہ السلام اتباع باندے برسے حضور علیہ السلام پر نقش قدم زمو خسم کل نبی دے کنا منتظر کل نبی قدر نشتا دا غرہ محلت قدر نشتا زمو دا سے نبی دے کنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ورکوٹ معشوم دے دواتو کال عمر دے وی پا مکم وعظمہ کی قاس راگے سرداران قریش دا طول راجہ مشو انہا کسی چل پکو یارو الہ مشو لات و عزا او دا غر پر بوتان دی او بطل تا بدوو کو یا با منات تلار شو و یقین کی یو اقل مند کس موجود ہو و تیوی اغیط دا تو ضرورت نیشتا و ایتاسو کی دا ابراہیم خلیل اللہ او دا اسماعیل علیہ السلام نشانے او نسل دا موجود دی اغیل اللہ سے و تیوی سوک ابو طالب یادے و تیوی ابو طالب یادو و ایتا تو سرداران تری دا ابو طالب لرارن ورے اٹھا کو اگر ہوگو تا و تیوی سچر نے و تیوی باران نے کی کہ قاد تیرا شتا اس بیت اللہ شریف تا او دعا ہو کے و حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور کوٹ لے و یہ ابو طالب ہوتے ہیں جتر علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اذا گنت نبونی وقت او ایزان صلی اللہ علیہ روان کر او ذکر بیت اللہ سے طورا سے لگنا و حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی اچھت کے دیکھ پنٹرا ابو طالب او اذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا شاید لگا و ایزا بیت اللہ دی دیوان صلی اللہ علیہ وسلم دیدہ سکلہ کا خود اکونی اکون خلولا او اذا معشوم ہونو یو و یو لاتی اکونی ہو او ایبا بللہ سید رسول اللہ مبارک داگوتا نا شہادتا و ایدے اسمان طرف تا پوچھا تکڑا و ایدہ ہر طرف نا دا قریدی پا مکہ معظمہ باندرہ قریشوی او سمدستی شکم دے باران شروع شو و ایدے کل رسول اللہ مبارک تا نبوت ملو شو او دے کافران و اخر کنا و یہ بطالی تیار دا شعار ہوئے و دے ری ظالمانو تاسو دست سڑے وقت چید دد مخ پتو فیل تاسو در راگانی ملالی دے او د دې د ګوتې کوچه ټول په برکت په الله پاک کې کړې تاسو باندې بارانونه ورول دا زموږ نبی دی کنه دا دغه نبی په تر په الله ترسته د دې نبی په غم باندې الله ترسته حضور صلی الله علیه وسلم څو کالو دي زبیر رضی الله عنه تر هغه تر چې کړې یمن ته ته روغ خبرې ملان سره یادو په چې بیا د حضور صلی الله علیه وسلم دا غم نه دي او دا درد د امت په حال باندې منترهم راشي منترهم خپل غم پیدا شي د خپل کلمې اور تو پوری دنیا دا انسانان کا پیدا شد یمن تتنل وی بلا رکی و درائی و وادی لالا خلق دی طرف تم والا دی اور دی بل طرف تم یو طرف تم خلق نشد دی وی دی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور کوٹ اللہ سکال دی ندا سے لگمہ کلا پخبر گوخ باندے ناس تو چوی کتل نو بلا رکی و مست گوخ والا اور غصہ شیو نو یو طرف تردیش نو بل طرف تردیش خلق وی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دغه اوخ مخه بلا یره په کې ولا وی هغه اوخ نه دي زناور او دم پتاوا چې دا مو امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دی وی هغه اوخ مخه رسول الله مبارک چې دا خپل اوخ او دا هغه اوخ په سم کړه په ادب او په اطمینان او په تحیات او شکل کې کې ناشته حضور صلی الله علیه وسلم خپل اوخ کې نو او دا غیر کوشو او په دغه بل اوخ باندې پاسه کې ناشته او دا هغه کړي نه اوخ یوې ترې نه ورینه او پرې اخو دا تو بیا په مخ کې تل کنه وی باران شو دا چې ګور اغلی چې یو طرف تم خلک نشو دې حضور صلی الله علیه وسلم دې خلکو ته ما په سر راځي کوئی چې څنګه رسول الله مبارک قدم واغشت راوی مې دا کوبه دا څه کوچې شوې تا به چې هوا رااله او دا ټول دې کوبه ځان سره واغ نزو دې نور نو مو خو تاسو عجیب نه دې کنه دې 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 په تاسو باندې چې څوک دې کنه دې دا به الله ملاويږي څوک وته ملاويږي او دا چا په لکه چې الله مين راشي
او دا اللہ محبت راشی نو ایمان والا بتا تو پسر کی بنظر راضی پا عمل کی بنظر راضی کنا کلب ایمان والا رکو کی لگیا رکو بکئی او کلب ایمان والا پا سجدہ کی بئی او دا سجدین با خوندون علی او دا رکونا با مزی اخلی او کلب ایمان والا تحیاتو کی ناستی او اللہ سر با دراز و نیان پڑے پڑے کولے کولے خبری بکئی کنا مسلمان کو با ہر مقامان دی اللہ سر پوری ایمان والا کو بخبت اللہ سر راز او زمون کے دا منزل سا حال دیا اچھا دا پتہ دا کنا زمون کی منز دا منز منز نظر خلاصول موس وانا او کنا چی نن دا رکو شپا نن دا قیام شپا آغا ابو مسلم حولانی رحمت اللہ علیہ دا مازخوتن دا موس دا پس میں زر رکاتا نفل کول صبح میں کول چی کل لے کمزور شجا میں پینزو سر رکاتا کول پا موس کی بخون دو اچھا ہبی موس کونا او غشی دوارے دل او بیا ملگری پاسو بتاوری مارسو دا پاسو لو ویار ما موس شروع کرو او پاگی کی ما دا قرآن تلاوت کو و یا نموس دون اخوان را کرو قرآن تلاوت دون اخوان چی پا اللہ میں جو قسمی کنا کہ دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا حکم ما تی دورا تیرا نو دا موس با منو را کو گیت کرو اگی لو موس خوان را کرو کنا مذہب اور کور طول شپا بے اللہ تا پر ولارم راز و نیاز و پٹ خبر قرآن دیوی کنا قرآن پا خوان را کرو سبے وی حاضر کلام ربی دا زما دا رب کلام دے دا دا چا کلام دے زما دا رب کلا وی دا رب نوم اغیستو سر وخلا چکم دے بے ہوش و پراسون زما دا رب کلام دے کنا کاوی صورت یاسین یو پر سار کو آیا طول الوجه ضرورتون من اللہ برابر اون صورت یاسین وایو کہ چاہتا رہے کہ صورت یاسین دے کوئے یا مانا ایر شو مانا ایر شو کنا او بگاہ تمہارا کلدی ہوئے او سورہ واقعہ دی ہوئے او قرآن توے کنا قرآن سے خط کو لگی ایر شو قرآن ایر شو اللہ ایر شو کنا رون دا سے محنت کنا زمون دے قرآن سر زلو لگی قرآن سر زلو لگی دل کو اللہ سر زلو لگی دل دی کنا بیا چی دا اللہ ذکر کہو خدا مرا نقوان را کئی ہے بیا چی اللہ اللہ کہو من تا مفتی چی یو پیراس سو تا اللہ نم والی سلویر کالا بیا قیامت رست کو دیکھ بارے جو جانی رحمت اللہ علیہ کو سلطان پڑھ تا سلویر تو گالو نا سے چاوتی روٹے والے نہ پڑھے وہ جی سے روٹے پرم کنا او سلطان دی کی مانا او یا پیری تا اللہ نم قضا کی گی وہی بدا سے روٹے بدو سو تو زمانے پر کسو پاتی سی اللہ پاتی سی حضور علیہ السلام فرمائی نا حدیث مبارک مفہوم دے وہی طول خلق بجانت تلار سی جنتیان تو بدے کم وقت افسوس پئی کم وقت کے اللہ کا ذکر نہ بغیر تیر شری دے پر سے بخیر افسوس بکئی ارباب بکئی خدای دا وقت راولیا یو سبحان اللہ قدر خوب دا قیامت قرآن معلوم شی کنا وی جنتی بارک بدل کی خوشبو بخوڑ شی خلق بتا پوس کی دل سے چل پوشو یو جنتی اڑخ بدل کا وہی دا اغیر نہ خوشبو پیدا شوا او بطور جنت کے خوال شوا وہی دیل بتا پوس کی دل سا عملو سا عملی زیاد کرو وہی با دنیا کے استانا صرف یو پیر سبحان اللہ زیاد خیر جو اللہ اکبر بیا با قدر معلوم شی کنا بیا با زمون اخلاق نلے دے قدر کن معلوم شی او چی زمون اخلاق سنگل یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د سوک نزدېکت غواړي کنه وي د ده په کار دی چې اخلاق پوره کار یې نبوت په اسان دی کنه خو مزاج یې نبوت جوړول نه دي دا ډېر زیات ګران کار دی چې تا په سوک کنځل وکړي او ته وایې چې دا به خیر دی مونه بس پرېږده علي رضی الله عنه وایي نه وایي لقد امر علی الذین یسبونی وایي زه په یو کمینو ګډیا انسان باندې تېرېدم وایي هغه ما ته کنځلې کولې وایي ما پړدې په مزیتو سب ما کوئی تو لائے آنی نہیں وہی ماری جی بس ماں سے دلے لگیا زان سے بلے گیا آنو ہی دا اخلاق دی گنا دا سے اخلاق پورا حدیث مبارک کی راضی وہی دو کر سے جی پر جنگ شی گنا یو پہ حق یو پہ ناحق ہے وہی کدا ناحق والے وہی جمال جنگ شرنے کو رو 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 کو وہی دی انسان تا با اللہ پاک دا جنت پا کنارا دے ور گئی چی حق والے جگڑ اپری دی وہی دی انسان تا با اللہ دا جنت پا میرس کے دیکھ ور گئی او چی دا چا اخلاق خشتی گنا وہی دا دی دوارو دا پاسر و مرتبہ اللہ پاک ور گئی اخلاق تم را بہترین چیز دے خپل اخلاق وہی دا تا سی گم دے خشتک ہے حضور علیہ السلام فرمائی وہی تا سو ایمان والا نشے جوڑے دے تا سو جنت تا نشے داخلے دے تا سو چی کلیمہ نہیں ملی ایمان ہم نہیں روڑے وہی تا سو ایمان والا نشے جوڑے دے تر سو پورے چی تاسو پا خپل منز کی مینہ محبت نہیں کرے او حضور علیہ السلام کو فرمائل وی دا محبت سیز دا توخیر صحابہ وطید اللہ نے دیو خایا حضور علیہ السلام فرمائل وی افشو السلام افشو السلام سلام کو پیلاو سلام لا رواج ورکے گنا
دی سره با خپل زړونو کې د هڅه محبت چې کوم دې پیدا شي رو رشتي کې مینا محبت او همدردي ستاسو هر عمل نه د الله جل جلاله درزا د پاره زموږ ستاسو جوړ شي سبب د قیامت پر اعلان وشي کنه وې چې چا د چا د پاره عمل کړي دا غنه بندواله نور د الله نه مرتي وا بس بندور کول ولا وی بیا په دې سو بندور کول ولا نه بیا پریشانی جوړیږي کنه نن په دنیا کې خپل هر عمل دا د چا د پاره کو الله د پاره د الله د پاره مونږ ته سو خو یا ونه وي په دې خدای مونږ سره کیږي کنه ولا انسان څه فرمایي او هر انسان چې کوم دې دا مونږ تبلیغ وایو وی تبلیغ والا قوم علی دور شو چې الله را ته تبلیغ والا وای دا الله په نظر کې نو عمل هدو کنه عمل خو هغه دي چې الله پاک یې خوښ کړي اوس خو دا ټولې خبرې دا به زمونږ په سمجھ کې څنګه راځي د دې لپاره الله په لاس کې دل دي کنه د حضور علیه السلام غم درد او فکر دا خپلول بلال رضی الله عنه ته دا دومره لویه مرتبه چې سبا د قیامت ورځ به اواز به وشي اين البلال بلال څه شو وی در طول خلق و مخی با بلال رضی اللہ عنہ راشی تو وہ یا بلال اذن کما تو اذن فی الدنیا اے بلال تا بچ سکر دنیا کے آزان کو کنا نن دے کول خلق تا آزان کو کا رو دا مرتبوں کی زد دے کنا اس دا پسوان دے ملو شو چکل دا رسول اللہ مبارک لمنی کنی ولا اور غلام رسول جوڑ شو اور دو حضور السلام طرز زندگی ندا دیکھ پلکڑا ابو بکر رضی اللہ عنہ سبا دا قیامت پروز اللہ تب نبی علیہ السلام مر کی حساب کتاب کو کا اللہ و تیرا و لکھان سر حکم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ مر کی شکنا وی اوا پا سجدہ باندے پروزی وی اللہ و تیرا سر اچھت کے تاس رو پسی حساب کتاب سوکم زمان نبی خطا تا فرمائی لیو چی تالہ بندہ سوک در گئی اللہ بدر گئی نو دا قیامت پر وقت اللہ دل بندہ ور گئی داولی ور گئی پل زندگی ٹولا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پتر پاک را وستے وا اللہ سر مینا دا اللہ نبی سر مینا اے رنو پل غم کوئی پکا دی دا نور غم پکا دی گنا احمد برد آتا تا سہار پا بیان کی سونا جی پا خبر اکڑا وی بغداد دا دا علم مرکز ہو اور بغداد پر طول دنیا حکومت ہو وی غیر خلق کوئی اوکس رولی گا چی تلار شو گورا چی دی پا دی طول دنیا دا حکومت سنگا کئی وی چرا دی کودن تلار روٹے پڑا وی چی دیا آنا روٹے پڑا لیا نو بیا را پاسی دو پیسی ور کولے وی تیریستا پیسی خوشی بھی دی چادر کوئی بس اوکس سی اوکس کو راگلے اگر آکڑے وہ تیری ماں کو نہ بھیجن دو وی من تم پتہ تا نہ بھیجن دو وی اگوی جدا سری اجنبی میں ملے دا بزمان میں تری وزی بزمان میں مئی بس پدو پدی رڑا بانی وہ چھوٹ پولا گئے دو وی دیا دکاندار نہ ورا رہے یا غیتے چلا پلانکی سیزرا اگو تی دا پر دونا قیمت پر دونا پیسو دا ویرائیٹی دا کوالیٹی بس وہ تیرا کر وہ تیری ماں سرمشتا مخامق دکان نوالا اگی سرمشتا وی دیلا آگا نے واگشتا وی بیا تل واپس تا جتا مال ولی نرا کرو وہ تیوی نن ما دون گٹلی وی چی دا زما دا بچو دا پارا کافی وی وی زما دی رو چی کب دیلن سنو کرے وی ما وی چی دی زما دا رو پا ماخام پکل بچو دا سوڑی وی چی کرابا جو جوان دا قضی نا واپس شو چی کل دا مسلمان پا زلکی دون همدردی او دون محبتی داخل اپو اللہ دا امت دا ہدای سبب گردی بیا کنا دو تشانتی رو زمون پڑونو کی همدردی پیدا شی حضور علیہ السلام کو دروازے سے شپی جڑا گانے کری بھی کنا چی تدی مون سر غم پیدا شی حضور علیہ السلام کپی با پرسی دی گیر بیل ہم تشوا گریوان بیلون اللہ سے بسے یا رب امتی امتی تا تائف میدان کو گو رہے کنا حضور علیہ السلام دوینو نرنگ بم او صدر وی وی اللہم مہد قومی فا انہم لا یعلمون کریم رب دا خلق بھی نبی جنی اے اللہ تو خمی پی جنی کنا اے اللہ دے طول خلق تا ہدایت نصیب کا اے رو تو دھت نبی دا غم والو کنا در پا در خور پا سر ارچہ دا تو ہر زیر کے بگا مولی صرف سور خشتہ خبر اکران وی تاسو جی موت کوئے و قرآن وائے کنا وی تاسو لے بکار دادی چی تاسو خپل عمل زر زر پوکے یعنی خپل عمل لے تاسو پا وقت پانی موز لراشے او تاسو نفر موکے و سنت موکے و دعا موکے او بیا پا سب کی کی رہے کنا او جی اوکس راشی تاسو سر اخوا کی کی نی وی اغسرا دا اللہ پا خبر جی کر دی تاسو شروع کے چی تشکیل کلا شد آسان دی کنا خو جی کل اخپل مقام بان دیو وی دا کار دیا کران دی نو دی دا پارا مولیس کے پیگا ترتیب کو خوا وی تاسو خپل عمل پا وقتی بان دی پا وقت کوئے او بیا خلق کو دا پارا خیموا جوڑ شے
دیس طرح بدا اللہ مین محبت زلط راشی دا حضور علیہ السلام او غم دا فکر دا بزمور لگو تم راشی کنا او دا طول و خلق و زلو تم راشی نرون این او سا پوری کمی بشو کنا از این طول بطلوبو بسو خام خوخ هم دا کنا رونو و یو انسان چی کلا دا یو خبر کن کنا تالیم یاد که زن سرا و چی کلا یو انسان موز کو کی او دی اللہ تا آواز کو کسی یا رب دی و یا اللہ پا کتا فرمائی که لب بے کی عبد دی کلا زکار کوئی که دیوی چی یا رب دی اللہ تی لب بے کی یا عبد دیو بیرا و چی کلا یو انسان دسترگی دنگا اوخ کرو پیرے و یا اللہ پا کتا چی کلا دی توبو باسی و یا اللہ پا کتا بیا دری تل چی لب بے کی عبد دی لب بے کی عبد دی می دیا پرشتو تاوی چی ما قیمت دمع عبد دی تا زمان دی بندہ دی اوخ کسی قیمت دا گوے و یا اللہ تو چی اللہ در طول گناہو نماغ شی وی پرشتو تا اللہ وی تا تو زمان دا بندہ دا اوخ کی قدر اونگا وی بیا وطا اللہ وی کسی قیمت دی اللہ در طول عبادت دی قبول شی وی اللہ وی تا تو زمان دا بندہ دا اوخ کی قدر اونگا اللہ در دم اخبرت دیو شی وی اللہ وی چی بیا ہم قدر اونگا وی پرشتو تی جی کریم رو تو آیا وی اللہ وی تا فرمائی چی پا دنیا کی دا چا دا سترگینا دا دا یو زرا دا مجت و زر برابر اوخ کرا تویشوا وہ دی بدلہ بدئی چی دی انسانانو تا بزق پر دیدار اور نصیب کو ما رونو کمی زیادی خوش ہوگا نا اخلاق نو ارسد پدے بٹول تو بو باسو خام اس تقاضی چلی گی ہر پل گرے تزرنا وہ غریباران اللہ غریب نہ دیکھا نا چی کم تقاضی چلی گی لب بے مسلمان شاندار ہے چی دی بہر ہر وقت کی ہر طرف کا ہر وقت پر ہر دیتا اللہ پلار کی دکھو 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 تیاری ټول ملګری کو کوشش کیو کنه بس په شپږ منټه مطالبه راځي نو دعا وشي نو بیا په خیر یې زو.